السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرانو کتن کو عزت مند مسلمانان ورنو جمعہ مبارک ورز دا او سنگ جتا سپت دا چی دا تیرو دو دری ورزونا افغانستان کی دیر سخت حالات روان دی او دا زلزلی آغا حالاتونا بتاسو خبر شوی ہے چی دیر مسلمانانی دا زان سر یوڑ شہیدان شو دیر مسلمانانی بے کور اکڑا او دغه رنگ ډیر چې د زخمیان دي هسپتالونو کې پراته دي یو سخت حالات ته الله رب العزت ته اسانه کې پی په دې موخه باندې زه یو عاجزانه درخواست د ائمه کرام د مسجدونو چې څومره خطبه دي امامان صاحبان دي دغه په خدمت کې زما د یو عاجزانه درخواست چې په دین نه جمعه کې د افغانستان د مسلمانانو لپاره او بل عموم د ټولو مسلمانانو لپاره خصوصي دعا وکړي شي او بل دا دی چې عوامو د پاره یو تلقین یو خبر پدی کی دغه کی چیرې د افغانستان په عوامو باندې دا وخت کې ډیر سخت حالات دي او په کار دی چې د چا سمره وس کیږي او په کومه طریقه باندې وس کیږي چې د افغانستان د دې مظلوم ملت سره په دغه غم کې چې د شریک شي او په دغه وخت کې دغه چې د مالی جانی تعاونو کې نو دا به ان شاء الله العظیم د مسلمانۍ او د پښتونولۍ او د انسانیت او عظیم نه خوي زکه حدیث مبارک کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی د مسلمانانو مثال دا د یو جسم دی مسلمانان دا په مثال د یو جسم دی څنګه چې د انسان یو جسم وی یو بدن وی خو چې په سر باندې درد راشي ټول دا بدن ور سره په تکلیف وی دغه رنگی که په سترګه باندې درد راشي نو ټول بدن ټول وجود ور سره په تکلیف وی که په لاس باندې درد راشي نو ټول بدن وجود ور سره په تکلیف وی دغه رنگی که په هر ځای کې مسلمان دی چې په هغه باندې تکلیف راشي په کار دی چې هر مسلمان چې په هر ځای کې وی دغه تکلیف خپل تکلیف وګڼي او دغه تکلیف محسوس کړي نو زما تاسو ټولو ته دا خواست دی چې څومره له تاسو نه کیږي او په کومه طریقه تاسو نه کیږي که هغه په افغانستان کې دننه کم کتون کې زمونږ الله رب العزت ثنا سوس ور کړی ګوره غم راضی به مونږ هسیم کوو او افسوس به مونږ هسیم کوو دعا به هسیم کوو ورته خو دا وقت داسې دی چې په دې کې مونږ د دې سره مالی تعاون وکړو ځکه ډېر خلک داسې دي چې هغې دا وخت د کلاو اسمان لاندې پراته دي د هغې په سرونو باندې چتونه نشته دی د هغې دپاره د خوراک مواد نشته دی خوراکي مواد هغې سره نشته دی دغه رنګې د هغې طبي مدد ته ضرورت دی کم چې زخمیان دي او ډیر بے انتہا چې دی هغه پکې شهیدان شوی دی او بے انتہا پکې زخمیان دي بے انتہا پکې بے کوره شوی دي نو امید ده انشاء الله العظیم چې تاسو به زما د خبرو سره اتفاق کوی او دعا به هم کوی او علماء کرام چې څومره دي هغې به په دې نننۍ جمعه کې انشاء الله العظیم د افغانستان لپاره د دعا سره سره عوامو ته دغې مسلمانانو ته به دا خبر هم ورکوي د دې خبرې دعوت به هم